بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکی هیله قدرمنو هیوادوالو جوړ په خیر. هیله مند یم چې جوړ روغ په خیر اوسئ. د افغانستان له هرې سیمې او بانډې څخه چې زموږ لیدونکي یاستئ، جوړ روغ په خیر اوسئ. د دنیای ورزش ځانګړې خپرونې ته له مار هلا باوري سره ډیر ښه راغلاست. هیله مند یم چې ستاسې شپې او ورځې په خوښۍ او خوشحالۍ د تیریدو په حالت کې اوسیږي. نن مې په خپرونه کې داسې یو څوک میلمه ده چې په کم عمر کې لوړو ځایو ته د کرکټ ځان ورسو. هغه څوک مې میلمه ده چې ممکن خپله هم په دې باندې باور اوس هم نه راځي، یا مخکې هم په دې باندې باور نه راته چې په دومره عمر کې به د کرکټ دومره یو ستر ځای ته ځان رسوي او بالاخره دغه موقف به ترلاسه کوي. ښاغلو او اغلو، زما نننی میلمه الله محمد غزنفر د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړی او د آی پی ایل په سیالۍ کې د کلکتا ټرایډرز لوبډلې لپاره لوبیدونکی لوبغاړی ده. الله محمد جانه، ډیره ډیره مننه چې زموږ بلنه دې ومنله. ستړی مشې، خپرونې ته په خیر راغلې. وعلیکم السلام، تاسو ټولو ته سلامونه او لیدونکو ته مینهوالو ته نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. مننه از بندې اوسئ، ستاسو موږ ته وخت راکړو، ډیره مننه. کور آباد غزنفر صاحب، د دې په اړه راته ووایه که له ده ځینه شروع کړو چې هغه پوښتنې به درنه وکړم چې یو څه تا شخصي ژوند پورې اړه لري، ځکه چې ته په بېلابېلو مرحلو کې مخ ته راغلې، نولس کلنو ته راغلې، له هغه نه وروسته ملي لوبډلې ته راغلې او بیا اوس د نړۍ په سطحه په ستر لیګ کې له یوې ډېرې پیاوړې لوبډلې سره لوبیږي. نو ممکن چې ډېر مینهوال هم ستا هم د افغانستان د ملي لوبډلې یو څه ستا د شخصي ژوند په اړه باندې کم معلومات ولري. یو څو پوښتنې به ستا د شخصي ژوند په اړه وکړم. دا راته ووایه چې چیرته زیږېدلی الله محمد جانه، او څومره زده کړې دې کړي؟ د خپل ځان په اړه راته ووایه. زیږېدلی خو پکتیا ولایت زرمت ولسوالۍ کې یم، د نوي کوهې کلي کې، او زده کړې مې هم تر یولسم سیم په پورې کړې دي. او د کرکټ د زیات مصروفیت له امله مې تقریبا یو کال کېږي مکتب ته نه یم تللی. الله محمد جانه، اوس دی یعنی اوس هم د مکتب په لړ کې او دلته آی پی ایل سیالۍ ته راغلی که نه؟ مکتب دی نور تصمیم لري یا تصمیم دی نیولی ده چې ادامه ورنه کړي، ځکه چې مصروفیتونه د ستا په وینا باندې زیات دي؟ پوهنه یو داسې شی ده چې د تا په ژوند کې ډېر زیات رول لري، نو مکتب ضروري ده. انشاءالله هغه به سرته رسومه او پلان می سورت ان شاء الله. او تصمیم بیا لري که چیرته د وخت یو څه ناڅه پیدا که چې د لیسانس زده کړې هم ترسره کړې او په یو رشته کې وغواړې مخته لاړ شي، او که داسې یو تصمیم لري کومه رشتې سره علاقه لري الله محمد جانه؟ پلان می ده ان شاء الله چې مکتب خلاص کړم، د هغه نه بعد پوهنتون ته لاړ شم، او ژورنالیزم برخه کې مې ډېر فوکس ده. بې شکه دی الله محمد جانه، خی غواړي چې هم دې تر څنګ چې یو ستر لوبغاړی د کرکټ په برخه کې غواړي چې په دې برخه کې هم مخته لاړ شي، زه هیله مند یم چې هم وکولی شي د کرکټ په برخه کې مخته لاړ شي، هم د زده کړو برخه چې ستا په وینا او په واقعي شکل باندې هم ډیره مهمه ده، هغې برخې ته هم پاملرنه وکړي. الله محمد جانه، یو وروستۍ پوښتنه ستا د شخصي ژوند په اړه بله هم کوم، دا ده چې څومره نفره په کور کې یاستئ؟ د فامیل په اړه راته ووایه چې ستا نه غیر نور څوک هم کرکټ کوي؟ اوسه پورې خو کورنۍ کوم غړی مې کرکټ نه کوي او نه یې مخکې کړی ده، او شپږ مې ورونه دي. کورنۍ ټول کسان چې یو لس نفره یو، کابل کې ژوند کوو. ډیره ښه ده. اوس به اصلي د خپرونې اصلي برخې ته به راشو الله محمد جانه، چې زموږ او ستاسې خپرونه ځانګړې شوې ده ستا د کرکټ د ژوند په اړه، یا ستا د کرکټ د کیریر په اړه، چې تا له کوم ځای څخه شروع کړ او بالاخره دغه ځای ته دې راورسوه. د لومړۍ پوښتنې په توګه که درڅخه وپوښتم الله محمد جانه، ستا اوس چې دلته په هندوستان کې د کلکتا لوبډلې سره لوبیږي، اوس د باور راځي چې په دومره کم وخت کې ته دومره مخته راشي او په دې سطحه باندې بالاخره داسې یو لوبډلې سره یو ځای شي چې په نړۍ کې نوم لري، د افغانستان د ملي لوبډلې سره یو ځای شي، ستا خپل هم دا اوس چې ناسې باور دې راځي؟ په ځان مې باور و او دا مې ځان لپاره ښه ګڼله چې ته به کرکټ کې نور مخکې تګ هم کوې او وړتیا یې لرې.
نو په ځان مې باور و اوس کله زه کرکټ ته راتلم کرکټ مې سټارټ کاوه د کرکټ نه ما مخکې نور سپورټس هم کاوه لکه فری فایټ فوټبال ډېر ګیم مې کاوه نو کرکټ سره ما د ډېر ماشومتوب نه شوق و نو کله چې زه کرکټ ته راتلم ما ډېر ځان چیلنج کو ډېر زیات محنت مې کو څلور کاله تقریبا ما به ډېر زیات کم ریسټ کړی نو هغه کوم چیلنج مې چې کړی و ځان سره نو هغه چیلنج مې ورځ په ورځ ما ته ریزلټ ښه راتو او زه مخکې تلمه نو په ځان مې باور و نو انشاءالله هغه و چې ما زه ځان په آیپیل کې وینم ډیره ښه ده محمد جانه نور هم انشاءالله زموږ هیله ده چې نور دې هم په ژوند کې موافقه واوسي بریالی واوسي نور هم لاسته راوړنې ولري هم د ځان لپاره هم د افغانستان لپاره د دې په اړه راته ووایه چې کرکټ دې له کوم ځای څخه پیل که کرکټ دې له پکتیا څخه پیل که کرکټ دې له کابل څخه پیل که یا د افغانستان له کوم بل ولایت څخه دې پیل که له څو کلنۍ نه د کرکټ سره علاقه پیدا شوه او بالاخره هډبال ته چې راتللې له څو کلنۍ نه د کرکټ پیل که کرکټ خو مې ډېر ماشومتوب نه کاوه ټینس بال کرکټ مې کاوه او وډبال مې کله نه و کړی نو کله چې د مونږ کور کابل ته راغی د پکتیا ولایت نه نو دلته مې بیا وډبال لوبې شروع کړې اکیډمي ته راغلم نو بیا زه کوچ ابروزی خان ته ورغلم اکیډمي ته نو سر کې هغه سره وم بیا هغه ډېر زیات هغه خپل کوم اکسپیرینس و ما سره شیر کاوه نو زه په ټینس بال کې هم فاسټ بالر وم نو بیا هغه سپینر بالینګ مې ورسره کاوه ډېر زیات خو په هډبال کې په ټینس بال کې مې کله نه و کړی نو بیا چې هغه زه په سپین بالینګ کې ولیدلم نو بیا هغه ډېر زیات هیلپ ما سره وکړو نو هغه د ما کوم سټرینت چې و هغه یې ماته وښودل کوم ویریشن و نو هغه زه یو دم چینج کړم سپین بالینګ ته نو هغه اوس د ما زده کړه ډېره تیزه روانه وه اوس هغه به کوم شی ماته ویلي نو هغه ما ډېر زیات په ذهن کې کښېنوه ډېر زر مې کچ کول د هغه خبرې نو کوم ټورنامنټونه چې راتلو نو ما ډېر ښه پرفارمنس کې کاوه نو ریزلټ مې ډېر زر ښه راتلو علامه محمد جانه نونس کلنو ته چې کله لاړلې او نونس کلنو کې سلیکټ شولې کمپ دې ولوبول غن وروسته نونس کلنو ته سلیکټ شولې په ځان دې څومره باور لري چې دسې به ځلیږي چې بالاخره دغه نونس کلنو پړاو به تا ته لاره هواروي چې ته ملي لوبډلې ته راشې له ملي لوبډلې نه بیا وروسته د نړۍ په ستر لیګ کې د یوې سترې لوبډلې سره یو ځای شي نو نسکلونو نو بل سره سر کې یو ځای کېدلم نو هلته که څه هم ما شپږیزه کې هم پرفارمنس ښه و نور مې هم پرفارمنس ښه و خو بیا زه نیفال لیک ترسره شوی وم خو هلته د انډر 19 ټرایل نو هغه کوم لیک چې و هغه نه زه بیا ورته پاتې شوم نو هغه اوس یې ما ټرایل ورکړو بیا لاړم میچو ته هغه میچو کې اثر کې چې کوم د انډر 19 ټور و دوبۍ ته د شریلنکا او بنګلادیش سره هغه یو کیمپ کې بیا ما پرفارمنس هغه قسمت خبرې وې خو پرفارمنس نه وشو نو بیا زه هغه ټور نه ډراپ شوم چې هغه دوبۍ ته لاړو هلکان نو میچونه یې وکړو نو او د هغو میچونه ما ولیدل که نه ځان ما ته هلته ډېر زیات محسوسېدو نو هغه بیا ما ځان بیا چیلنج کړو چې انشاءالله ته به بیا کم بیک کوې ته به ټیم ته راځې ته ټیم کې تا ته ضرورت ده او انشاءالله ښه پرفارمنس به کوې هغه بیا ما ګریډ ون میچونه رالو او ګریډ ون میچو کې مې آوټسټینډینګ پرفارمنس وکړو بیټنګ کې بالینګ کې بیا کوم سلیکټ رانګ چې وو کوچې چې وو په ما باندې ډېر زیات فوکس وو نو بیا چې کوم کیمپونه دوم ځل ما ته میلاو شو د نیمۍ نه زیات مې ټاپ کړو او نورو کې مې هم ډېر ښه پرفارمنس وکړو نو هغه اوس چې زه هلته لاړم نو کوم خبرې چې ما په وطن کې ځان سره تارګیټ کړی وې چیلنج کړی مې وې د ورلډ کپ لپاره نو ورلډ کپ ته چې زه لاړم نو انشاءالله هغو خبرو نه مې ښه استفاده هغه کوم څو ته تللم هغه ټول ماته میلاو شو علامه محمد جانه دا دې په ذهن کې راتلل چې نونس کلنو کې ښه ولوبېږي په مستقیمه توګه به د افغانستان ملي لوبډلې ته لاره پیدا کوي کله چې ملي لوبډلې ته لاره دې پیدا کړله دا کار څنګه ممکن شو چې ته لاړلې آی پی ایل ته او بالاخره اوس د کلکتا نایټ رایډرز لوبډلې لپاره لوبېږي
زه درته ووایم چې هیلې او امیدونه د انسان ډېر زیات دي، خو زه هم چې کله مې مخه پر پام شو که انډر 19 کې زه د کرکټ بورډ لخوا ډېر زیات تشویق شوم، ډېر زیات یې زه سپورټ کړم او ما ته یې دا انرژي راکړه چې انشاءالله زه به نور هم ښه کوم. نو هغه اوس یې علامه ماما جانه که داسې در نه وپوښتم چې کله چې تا خپل نوم د ملي لوبډلې په نوملړ کې ولوبېدې دغه څه شي لپاره چې تا کلونه کلونه زیار وستی و او له ماشومتوب نه دې دا یوه هیله وه یو رویا دی په ذهن کې چې د افغانستان د ملي لوبډلې دغه لباس واغوندې او په ګټه یې سیالۍ ترسره کړي، چیرته ولې دقیقه توګه باندې او کله چې د نوملړ ولید او سکواډ دې ولید چې تا نوم پکې شته ده څومره د خوشحالۍ احساس دې وکړه؟ یقینا هر لوبغاړی دا هیله یې چې خپل هیواد نمایندګي وکړي، خپل هیواد نمایچونه وکړي. نو بیا خو د موږ ډېر زیات هیلې وې، ډېر زیات ارمانونه وو. کله مې هم چې خپل نوم د افغانستان د کرکټ بورډ ساتنې شیرڅوی و سکواډ کې، نو هغه ما له خپاره یو نوی ژوند و، نوې هیلې وې. نو یقینا هر انسان خپله کې مې ډېر زیات خوشحاله کېږي. نو زه د الله تعالی نه ډېر شکر گزار وم او شکر گزاره به یم چې ډېر زیات هغه سات زه خوشحاله وم. نو ما ډېر هغه خوشحالۍ شېبې نخوند بار. بلکل علامه ماما جان، انشاءالله بیرته راګرځو اوس هم ورځو. قدرمنو هیوادوالو، لنډه دمه لرو. له دمې نه وروسته هم د افغانستان د ملي لوبډلې ځوان او تنکی لوبغاړی علامه محمد غزنفر مې میلمه ده او له دوی څخه به نورې پوښتنې هم وکړو او پوښتنې لرو. ورځو لنډې دمې ته، ژر بیرته راګرځو. یو ځل بیا هم ښه راغلاست قدرمنو هیوادوالو، علامه محمد غزنفر د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړی او همدارنګه د آی پی ایل سیالیو کې د کلکتا نایټ رایډرز لوبډلې لپاره لوبیدونکی لوبغاړی مې میلمه ده له هندوستان څخه. علامه محمد جانه، په کور کې چا ډېر تشویق کولی یا څوک دې ډېر تشویقوي، څوک دې ډېر هڅوي د کرکټ په لړ کې؟ په افغانستان کې خو معمول دا ده چې فامیلونه یا خصوصا مور او پلار یا مشر ورور ډېر زړه نه ښه کوي د دې لپاره چې کشر ورور یا څوک چې علاقه لري له یو ورزش سره هغه ته اجازه دې ورکړي چې مخته ولاړ شي، ځکه چې هغوی اولویت درس ته ورکوي. اتا هم همداسې یو مسله وه که نه ته له هغه پایل نه فامیل او ټولې کورنۍ سپورټ کول د کرکټ په برخه کې هم سر کې څه کلم زه کرکټ ته تلم، نو مکتب ټیم پکتیا کې، نو بیا پلان زه منی کولم، یعنی نه یې پرېښودلم. نو بیا به زه کله پټ لم، یو جمعې په ورځ باندې ما ته اجازه راکوله چې جمعې په ورځ باندې چکر ووهلی شي سپورټس کوي، نو نور 5-6 ورځې به ته خامخا درس ته ورکوې. نو بیا کله چې کورم کابل ته راغی، بیا د ما ورور نه بیا ډېر زیات سپورټ کړم او کرکټ ته هم یې غږ واچولم. نو بیا زه ډېر زیات سپورټ کولم په کرکټ کې او ما ته یې ډېرې ښې مشورې راکولې. نو زما په اړه یې هغه ډېر زیات فکر کاوه. او بل ورور مې چې ده هغه سعودي عربستان مسافر ده، نو هغه هم زه ډېر زیات سپورټ کړی یم مالي لحاظه. نو کوم شی مې چې ضرورت کېدو د هر کرکټر د مخته تګ په کې ډېر خلکو لاسي، او کوم شی چې د تا ضرورت کېږي او هغه تا ته ورسېږي نو انشاءالله بیا مخکې تګ ډېر زر کېږي. نو ماشاءالله ما ته ورونو سپورټ ډېر راکړی ده او ډېر ځینې خوشحاله یم. هیله ده چې دغه سپورټ هم د فامیل لخوا نور هم زیات شي او همدارنګه د افغانستان خلکو تر دم ګړې پورې ستاسې په لوبېدو باندې په دومره ځوانۍ کې د آی پی ایل په سیالۍ کې همدارنګه د افغانستان د ملي لوبډلې په ملي لوبډله کې خوښي څرګنده کړې او هیله مند یم چې تل تاسې په خپل دعاګانو کې یاد وساتي. دغه د آی پی ایل قصه راته وکړه علامه محمد جانه، چیرته ولې چې یو وارې تا ته خبر راغی چې ته د مجیب الرحمن په ځای باندې په آی پی ایل سیالۍ کې اخیستل شوی وې او دا په واقعي شکل باندې په دومره ځوانۍ کې د یو ځوان لوبغاړي لپاره
د ژوند تر ټولو خوشحالونکی خبر وسی ممکن چې په دومره سن کې هغه وکولی شي چې د آی پی ایل سیالۍ غوندې سیالۍ کې د یوې لوبډلې برخه شي او خصوصا بیا د کلکتا نایټ رایډرز لوبډلې. دغه قصه وکړه چې څه رقم واقعیت منځته راغلله چې بالاخره ته د کی کی آر د لوبډلې برخه شولې؟ زه سر کې کله چې موږ انډر 19 ایشیا کپ نو ممبئی لوبډلې وغوښتله ما نایټ ټرایل واخیسته، نو هغلته بیا ما ټرایل ورکړو، بیا ممبئی لوبډلې زه ډېر زیات خوښ کړم. نو هغه ویلې چې ته به انشاءالله موږ سره بیک اپ بولر یې آی پی ایل کې. هغه و چې بیا زه دوی سره بیک اپ بولر وم آی پی ایل کې. نو دوی ماته لګیا و چې ویزه واخلي، نو ویزه کې یو څو ورځې ووتلې، هغه قسمت ما میلې وې، هغه قسمت دما کې کیا سره و. نو هلته ویزې لږ ستونزه وه، یو څو ورځې چې کله ووتلې، نو کله چې مجیب الرحمن نه راتو دلته هغه دې زرته در شپه ورکړي کلکتې لوبډلې ته، نو بیا ما ته هغه د کی کی آر سی او میسج کړی و چې موږ انشاءالله لګیا یو چې تا راوغواړو او ګربه سره مو خبرې کړې دي. نو بیا زما کوم سپورټ چې کړی و ګربه کړی و، او هغه و چې ما ته زنګ وکړو چې انشاءالله څو ورځې بعد موږ تا راغواړو، ته ریډي زه پریکټس کې هم تیار مو او زه ریډي یم تیار پریکټس کې یم انشاءالله روح تاسو په ما غږو کې زه راځم. نو هغه و چې بیا یې ما ته کومه ورځ ټکټ تاسو راولېږل، بیا زه ډایرکټ انشاءالله دا راته ووایه چې د کلکتا نایټ رایډرز لوبډلې مالک شاروخ خان دی، له نږدې نه لیدلی ده تر دمګړۍ پورې، او په هندي فلمونو کې هم زه مطمئن یم چې یو څه ناڅه داسې ښکاري له څېرې نه دی چې مینهوال یې. شاروخ خان دی له نږدې نه لیدلی ده، او هغه سره د ملاقات ترسره کړي تر دمګړۍ پورې که نه؟ هو شاروخ خان سره خو مو لیدل، او ډېر ښه انسان و، ډېره زیاته مینه یې راکړه، او ټول ټیم ته دې ما باره کې ډېرې خبرې وکړې چې د ټول سینیئر دوی باید سره سپورټ کیا، او کوم ورځ دی ما سره ملاو شوم نو دوی یو داسې احساس ما وکړو لکه ما ډېر ملګری، نو دوی ډېر زیات سپورټ کړم، ډېر زیات خبرې راته وکړې. نو هر میچ کوم موږ وګټو بیا د میچ بعد پارټي، نو هر ورځ سره وینو، ډېر ښه انسان. د دې په اړه راته ووایه چې په لوبډله کې دې د لوبېدو چانس چې په یولس کسیز نوملړ کې الله محمد غزنفر وګورو څومره ده الله محمد جان، او بالاخره کله به تا موږ وګورو چې په میدان کې ولوبېږي، او همدارنګه په وروستۍ سیالۍ کې چې د یوې منډې په توپیر سره تاسې وګټله، څومره لوبډله خوشحاله وه، څومره ته خوشحاله وې، او تر څنګ یې په راتلونکو سیالۍ کې کوچ لوبډل مشر درته څه وایي چې کله به د دې امکانات راشي چې هم رحمان الله ګربز په سیالۍ کې وګورو، هم ته چې ډېر ځوانې په سیالۍ کې دې وګورو؟ لوبډلې ته په کتو خو زمونږ سره چې کوم څلور خارجي پلیران دي، نو هغه سر نه لوبېږي، او اوسه پورې کوم یو نه ده ډراپ شوی، او زمونږ د ټیم مومنټم چې ده هم په ګټه روان ده، زیاتره میچونه موږ ګټو، نو انشاءالله چانس به راځي. او موږ اوسه پورې یوولس میچه پاتې دي، نو سترګې ورته په لاره یو. تېر میچ چې و ډېر ښه میچ وسو، ډېر جذباتي میچ وسو، او کوم کرکټ په اصطلاح پریشرایز میچ و، کله به دې موږ خواته واوښت، کله به دې دوی خواته واوښت، خو بیا هم اخره کې موږ وګټو ځینې د یو منډې په توپیر ګټه ګټه یې هغه دوی په یو رنځي، خو بیا موږ بلکل ګټه ګټه ایستا په وینا باندې، او چې که ټول لوبډلې او بل لوبغاړی هم وګټي د ټولو د لوبډلې د ټولو لوبغاړو لپاره ګټه ډېره مهمه ای او خوندوره ای. د دې په اړه راته ووایه چې رحمان الله ګربز څنګه راته مخکې له رحمان الله ګربز څخه یادونه وکوله، او سالټ ډېر ښه لګیا ده او ښه ځلیږي، تر دمګړۍ پورې رحمان الله ګربز هم نه ده لیدل شوی په لوبډله کې چې په یولس کسیزه نوملړ کې. رحمان الله ګربز هم تمریناتو ته ادامه ورکوي، همالته تاسو سره په لوبډله کې شته ده، او تر څنګ کله به رحمان الله ګربز ځکه چې ته ورسره نږدې پاتې شوی ورسره هغه به په لوبډله کې وګورو؟ ماشاءالله ګربز خو تاسو ټول ته پته ده څنګه لوبغاړی ده، هغه چې کوم بیټنګ کوي خواري محنت ډېر زیات کوي، دلته هم ډېر زیات خواري محنت کوي، هغه یوازې هدف آی پی ایل نه ده، د هغه هدف ورلډ کپ هم په آینده کې را روان ده،
نو هغه تمرینات ماشاءالله ډیر ښه روان دي او ډیر ښه پریکټس کوي. کار وخت موقع ورله نو ان شاء الله به به تاسو وګورئ. بلکل غزنفر جان، اداره ته وای چې په ټوله کې ستا نظر د افغان لوبغاړو د لوبېدو په اړه یا د لوبېدو په تړاو باندې څه نظر ده؟ تا افغان لوبغاړي سږ کال آی پی ایل کې لوبېږي، نورو کلونو کې څه فکر کوي چې څومره افغان لوبغاړي به آی پی ایل کې ولوبېږي؟ آی پی ایل د کرکټ د نړۍ ښکلا ده او د کرکټ د نړۍ یو ستر لیګ ده. محمد نبی، اخوا فضل حق، فاروقي، راشد، ګربه، البته ګربز، عظمت عمرزی، نور لکنډوال، تاسې هغه لوبغاړي دي چې د افغانستان نوین الحق هیر د نوي چې په سږ کال آی پی ایل سیالۍ کې لوبېږي. کله چې افغانان یو بل سره یو ځای کېږي، څه خبرې کوئ؟ د څه په اړه باندې یو بل سره څومره تجربې شریکوئ؟ تل با تجربه لوبغاړو نه څومره تجربې اخلي؟ یقینا د افغانستان کې چې کوم ټیلنټ ده، کوم استعداد ده، نو که چېرته هم نور هم هغه شوز چې هغه دنیا ته وښایي، نو کمه نه ده چې هر ټیم کې به زمونږ درې څلور لوبغاړي. نو زمونږ په ملک کې ماشاءالله ډېر ښه استعداد ده، ډېر ښه ټیلنټ ده، نو که چېرته هغه راشو سي نو د هر ټیم برخه به وي. مونږ چې کله هم یو ځای کېږو ټیم کې، نو بیا ډېر زیات خوشحاله کېږو. د یو ټیم کې مونږ کوم لوبغاړي چې دي، مونږ یو سره یو ځای شو افغان لوبغاړي، نو مونږ ډېر زیات خوشحاله کېږو. او کوم اکسپیرینس پلیران چې دي، نو زه خو خپله کوم اکسپیرینس پلیران چې دي، سپینر بالران دي، زیاتره وخت یو سره یو ځای کېږم. د دې کوم تجربې چې دي، نو هغو په اړه پوښتنه ځینې کمه، نو ځان په اړه پوښتنه ځینې کمه سي. نو انشاءالله د دو جینه چې زه کله هم ځمه، نو زه به ځان سره ډېر څه وړم. ډېره ښه ده، خدای دې نور هم بریالی لره، موفقه واوسي په خپل د کرکټ په ژوند کې، همدارنګه په خپل تحصیلي ژوند کې. د هیله ده چې مخکې دې وویل ژورنالیزم سره علاقه لري، نام خدای په خبرو کې هم پیاوړی، او هیله ده چې دغه برخې ته دې په جدي توګه باندې توجه وکړي چې نور هم وکولای شي په دغه برخه کې مخکې لاړ شي. الله محمد غزنفر، سترې سترې غټې غټې هیلې څه دي؟ غواړي کوم نقطې ته د کرکټ ورسیږي؟ غواړي ځان چیرته وګوري؟ دیر لوبغاړی هیله یې، دیر پلیر هیله یې چې د وطن ښه نمایندګي وکړي او د ځان نه یو ستوری جوړ کړي. نو انشاءالله زمونږ هم دا هیله امید ده چې د وطن لپاره ښه ویاړونه راوړو او د وطن نوم روښانه کړو. نو دا مسترې هیلې دي چې خپل ټیم په یو ښه سټیج وګورو. بلکل، د وروستي سوال په توګه او د بحث د جنبندۍ په توګه که وپوښتم، تاسې مخکې د افغانستان د استعدادونو څخه یادونه وکړله، په واقعي شکل باندې په وروستیو کې بعضې لوبغاړو افغانستان پرېښوده د دې په خاطر باندې چې چانس ورته په کورني کرکټ کې نه و او چانس یې نه درلوده چې په کورني کرکټ کې ولوبېږي؟ څومره دغه خبر تاسې خواشینې کړلی او تر څنګ یې څومره استعداد ګورئ په افغانستان کې، د افغانستان په نویو ځوانانو کې؟ خبرې مو، پیغام مو د افغانستان نویو ځوانانو لپاره څه ده؟ د افغانستان یو داسې کرکټ ده چې خواري او محنت به نه پرېږدي او ته به ته ځان به شوکوې. نو که ته یو ورځ ځان شوکې، دوه ورځ ځان شوکې او بیا د تا پرفارمنس ډېر ډاون شي، نو بیا بل پلیر راځي د تا ځای نیسي. نو ته به خپل خواري، محنت، کوم د تا باډي فټنس چې ده، کوم پرفارمنس چې ته کوې، نو دا به جاري ساتي. نو هله به ته په خپل سټیج پاتې کېږې. نو د پیغام خو مې دا ده چې هر لوبغاړی که راځي نېشنل کرکټ ته، راځي ډومېسټیک کرکټ کې، نو هغه باید ډېر غټ زړه سره راشي. هغه که چېرته هم غټ زړه سره راشي، د کوم ټیلنټ چې ده، نو هغه به دنیا ته شو کوي. او که چېرته هم غټ زړه سره رانه شي، هغه د ته کوم ټیلنټ چې ده، هغه بیا دی په پوره توګه نه شي شو کوي. ډیره زیاته مننه غزنفر جانه چې په بس کې له موږ سره ونډه واخیسته. فقط یو سوال مې بل هم ذهن ته راغلی، د هغه دا چې د ژوند تر ټولو خوږه او جالبه خاطره دې که په لنډو کې له هیوادوالو سره په دې وروستیو کې شریکه کړي چې هغوی هم خوند ترېنه واخلي. خاطرې خو د ژوند دا دوه کاله ټولې زما خوږې او ښایسته خاطرې روانې دي. نو ښه خاطره دا وه چې زه راتلم آی پی ایل ته نیټ بولر او زه رالم ټیم ته، نو دا غږ چې کله هم په ما ولګېدو، روامې ورېدو،
نو دې زه ډېر زیات خوشحاله کړم او د ما لپاره به په ژوند کې ډېر یو تلپاتې خوشحالي وي. او زه چې کله هم د آی پی ایل یا کوم کرکټ نوم به اخلم یا شروع کوم نو دا خبر به زما ورسره روان وي. علامه محمد غزنفر د افغانستان د ملي لوبډلې پیاوړی لوبغاړی او همدارنګه د آی پی ایل سیالیو په لړ کې د کلکتا نایټ رایډرز لوبډلې لپاره لوبیدونکی لوبغاړی، ډیره زیاته مننه چې له موږ سره مو ځانګړې مرکه ترسره کړه. مننه، خوشحاله اوسئ. اخر کې د هیوادوالو نه ډیره زیاته مننه کوم چې زه هر وخت کې سپورټ کړی یم او ډیره زیاته مینه ماته راکړې ده. نو دا د هیوادوالو سپورټ او دواګانې هم دي چې زه یې تر دې جرا رسولی وم او هیله ده تمه ځینې لرم چې تل همداسې سپورټ کې هر پلیئر همداسې سپورټ کې لکه څنګه چې زه سپورټ کړم او تل هم په دواګانو کې یاد ساتئ. مننه، ژوندي اوسئ. ډیره زیاته مننه له تاسو قدرمنو هیوادوالو څخه هم یوه نړۍ مننه چې تر دم ګړۍ پورې له موږ سره وي. هیله ده له ځانګړې مرکې څخه مو پوره پوره خوند اخیستی وي. تر بیا چې زه روح الله باوري ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږم، په لوی او بخون کې خدای مو سپارم. د خدای په امان، ښې چارې او ښې شېبې ولرئ.